سیقول السفهاء تحقیقی جواب راغے تحویل دا قبلے بکی گی داغی نمخ کے اللہ تعالی رسول اللہ تا خبر ورکی چھ قبلہ بدل کنو گر دیر لوی طوفان بوی داغی پروا مکوا مشرکین من چکھے باسی چھ گر من سر دشمنی ونو قبلے پری خوا مشرکان بوی دمگن بغیر شل نکل یا دمگا قبلے ترہ واوڑی دو منافقان بوی جب سڑے دے کل دی خوا مخ کل آخوا مخ تو دے دم رہے اعتراضات و پروا مکوا اللہ تعالی غواڑی چتا جامع القبلتین کی اللہ تعالی غختا چ رسول اللہ مبارک جامع القبلتین شی او دی کی وجہ دا تورات و انجیل کی لکلی دی چ دا نبی آخر الزمان آخرنی قبلہ بخانہ کعبہ وی قریبا وا چ یہود اعتراض کڑے چ سنگ نبی آخر الزمان تورات کی خوی لکلی دی چ دا نبی آخر الزمان قبلہ بخانہ کعبہ وی نو اللہ تعالی دا غی خلم بندکا رسول اللہ جامع القبلتین دے شپاڑ اسمیاشتی سخری تا مزکڑے او بیا لگیا دے خانہ کعبی تا اللہ تعالیٰ میں مخواڑا ہوا نمخ کنا اللہ تعالیٰ رسول اللہ تا اطلاع و خبرداری ورکی چیزا بے وقفانو پا خبرو مخا پکی گا دا اخبار عن المستقبل وقد وقع اخبار عن المستقبل وقد وقع دا موجدی چیزا یہ خبری بارکی پیغمبر اطلاور کیوں میں کسی پخارت کی متحقق شو زردہ چوبہ وی بی وقفان اطلاع خداوندی دیتا اطلاع خداوندی وی اللہ تعالیٰ پیغمبر تا دمخ کن اطلاور کی زردہ چوبہ وی بی وقفان یعنی یہود او مشرکان و منافقین ما واللہم کمی خبری وارولو دیلرا ان قبلتهم دزری قبلینا التي اغذر قبلا كانوا عليها كانوا على توجيهها كانوا عليها كانوا على توجيهها يا على اعتقادها مخي خدادي عقيدة دعوة چه سخرا قبلا دا سخرا وقانا دا دي طرف تبا رسول الله مبارك مذكولو زردا چه ابا وي بيوقفانا بيوقفنا مراد يهود نصارا مشرکین منافقین ما واللہم ایو شیئن صرفہم ما واللہم ایو شیئن صرفہم کم ایو خبر دا چیدئی وارون ان قبلتہم دقبل زڑی قبلینا چگہ بیت المقدس اللتی کانو علیہا کانو علا توجیہا اغیت بے مخکولو یا علا اعتقادہا قل تورتو آیا للہ المشرق والمغرب دا اللہ تعالی پا قبض قدرت کی دے مشرق و مغرب دا مشرق و مغرب ٹول دا خدے دی اللہ چی سو حکم کئی دا غی تعمیل بکے تعمیل دا سخری مشرق دا دا نصارا و قبل دا او دا سخری جانب غربی دا دا یہود و قبل دا دا مشرق و مغرب ٹول دا اللہ تعالیٰ پا قبض قدرت کی دی یهدی من یشاؤ اللہ تعالیٰ ہدایت کی اگا چاہتا چی اوی غواری الی صراط مستقیم نیغ الارتا کلا اللہ تعالیٰ وی سخری تموز کو دیر خدا جی شپاڑ اسمیشتے رسول اللہ سخری تموز کو بستے اس موز دی طرف تکا خانہ کعبی تا اسلام ستا ہوئی اسلام مانا گردن بطاعت نہادن دے اسلام مانا دا گردن بطاعت نہادن رشتے در گردنم افگند دوست میں برد ہر جا کے خاطر خواہ اوست دغیت اسلام ہوئی زما ملگری زما پگاڑا کی پڑے چولے سرت میں چراکا گی دروانی عمر سر دیت اسلام ہوئی دانا چی دی طرف تا با مزکو دی طرف تا با مزنکو مقصد تا خدای حکم منل لی اللہ وی دی طرف تمہ کئی دی رکھا دا دی طرف تمہ کئی دی رکھا دا مقصود تعمیل حکم ربانی دے رشتہ اے در گردنم افگند دوست میں برد ہر جا کے خاطر خواہے اوز دگی تا اسلام ہوئی یہدی من یشاہو الی صراط مستقیم تارتن یعمرو بالتوجیہ الی السخرہ وطارتاً یعمر بالتوجیہ الی الکعبہ وکذالک جعلناکم دغرنگی موگر دولتا سلرا
امتن وسطن یو امت درمیانہ تاسو په امتن کې د انصاف یو امت یې لتکونو شهدا دې د پاره چې شي تاسو گواهان په خلکو باندې په دنیا کې مو په آخرت کې میدان محشر کې به الله تعالی د رسول الله د امت نه تپوس کوي چې د مخکینو پیغمبرانو امتونو ته تبلیغ کړو د ما واد رسول ابو یاو جی او بیا به په دې امت رسول الله گواهی کوي چې د ما د امت رښتیا وي په دنیا کې یو جنازه تیری دا خلکو ویجی دا ډیر ښه سړی و رسول الله فرمایل وجبت وجبت بل رد یو ناکاره سړی جنازه خلکو ویجی دا ډیر ناکار و رسول الله وی وجبت وجبت ویجی پرون هم تاسو وجبت ویو نه ویاو پرون چې تاسو د کم سړی د خوالی گواهی ورکا الله ورته جنت ورکو او نن چې د چا د بدی او په دوزخ کې داخل نو امت محمدیہ دا دی شہادت مقبول عند اللہ دے زبان خلق کو نقار خدا سمجھو وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا اَيْكَمَا هَدَيْنَاكُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا كَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَكَذَلِكَ پچاہت افتے يَهْدِي مَنْ يَشَاؤُ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ مانا دا سوا چه کما هدیناکم صراطا مستقیما کذالک جعلناکم امتا وسطا عدلا و خیارا دا وسطا مانا عدلا و خیارا غرا لتکونو چه شیطا سو شهداء فی الدنیا والآخرة فخلق بانو و یکون الرسول او بی با پیغمبر پتا سبانے گوا علا صدقکم رسول اللہ بوی دا ما امت تشتیا گواہی ورکا وما جعلنا القبلة التي امغا ندا گردو لی قبلہ التي یا قبلہ کنت علیہا کنت علی توجیہا منگا دا سخری قبلہ ذکا بدلکا لنعلما چھ منگا جدا کو من اغ خلق یتبع الرسول نعلما پمانا دا لنمیزا یا لنظہرا دلنالم مانا لنظہرا یا لنمیزا پدی اعتراض چولے اللہ تعالیٰ تمک کنو معلومہ نالما خود مستقبل سیغا دا چرس کو منگ دا معلومہ شی دل تدیر جوابون دی صرف دس دا کئی بس چنالما پا مانا دا نظہرا او پا مانا دا نمیزا سرد لنظہرا لنمیزا چمگا سرگن کو خلکو تا من یتبع الرسول من یتبع سوک تابداری کئی الرسول ممن دا اغا خلقنا ینقلب چی اغا اوڑی کفر تالا قبیه رسول اللہ مبارک پسی بعد منافقان مزمات کو قیم علیہ السلام دورا کا تکڑیو حکم را ہے پا مزکی رسول اللہ مبارک خانہ کعبی تمخ منافقان ویر دالا سنگا نچکم مومنانو اغیم دا رسول اللہ مبارک سرو گردی دے لکا دلتا امام ولاڑی دا امام دے اور پسی ولاڑی او دا امام بالکل دا سشو دی پل شو دا مختدیان اور پسی گردی دے نمونگا دا مخلص او دا منافق امتیازو کو چکم دا پیغمبر پا قدمونو قدم دی او کم مخالفت دی لنعلما لنمیزا لنظہرا من یتبع الرسول سوک تابداری کئی دا پیغمبر عند نسخ القبلہ ممن داغ چانا ینقلبو علا عقبی و ان کانت لکبیرتا ان مخفف من المسقل ان سن خیدہ دا ان مخفف من المسقل نخدا بی چه لام برا غلی لام ذکا ان شرطیه دا تردد و شک تا پارا غیسر لام دا یقین نرا دی دا لام چرا غلی نو طالب پوشا چه دا ان مخفف من المسقل لے نحو بپا قرآن مجید کی بیا جاری کے جدا ان مخفف مل المسقل پتاقق سرا شان دا دے کانت لکبیرہ دا غمخ گردول قبلی تڑی رگران خبر دا قبلہ بدلول دی رگران دا قبلہ بدلول دی رگران دا اللہ علی اللذین حد اللہ مگر آگا چاہتا گران دا چاہتا چاہ اللہ تعالی ہدایت نصیب کردی ذکا چھ مقصود اتباع رسول دا
سرے تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، سرے تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، چھ یار سوئی اگے تم خپل سر ٹٹکڑے دے، سرے تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، توقف کن اجل شاید کہ میرا یار آ جائے، سرے تسلیم خم ہے، الا علی الذین ہد اللہ ہداہم اللہ وما کان اللہ، ند اللہ تعالی مریدن ارادہ لرن کے چرتم چارا بھائی کے داس کلام راشی نو اللہ کے خبر دکان محلوف ہے، ند اللہ تعالی مریدن ارادہ لرن کے لیدیا ایمانکم لیدیا صلاتکم، ایمان ندل تو مراد صلات تے، قبلہ چے بدل شما نو منافقانو پرو پیگنڈا شروع کر چے کمو کسانو سخری تا منزون کڑی دی او بیا مرشل او دا خانہ کعبی قبلی تے مخنکو دا غی اغمخ کنی منزون لگیا دی دریا بیوڑل دریا برد شلالو ظاہر شو، نو دا غی جواب دے چے کمو کسانو سخری تا منزکولو اغمال قبلہ سخراو او دا غی اغمزون مقبول عند اللہ دی، نو کہ غی دا تحویل قبلی نمڑی دی دیر خد امڑی دی لیکن دا غی اغمخ کنی منزون ظاہر نی دی اگا مال قبل سخراوا اگا مندون مقبول لی، اس چی خلق اللہ تعالیٰ اگا قبل منسوخہ کا خانہ کعبہ قبل کا نو دین پس کے یو سڑے سخری تا مزکے اگا مزن کی پرو پیگنڈے کولا چلک اگا مسلمانان غریبانان چی اگای سخری تا مندون کڑی دی او دا تحویل قبلی نمخ کے مخ کے مرشل نو دا اگای اگا زار مندون ختم شو، نا اللہ تعالیٰ وی اگا چرت ختم اگا مال قبل سوا سخرا ہونا کا منظور دا اللہ تعالیٰ دربار کے مقبول لی، نہ دے اللہ تعالیٰ ارادہ لرن کے لیدیا ایمانکم چیزائی کستا سو منظور ایمانکم نمرا صلاتکم، ایمان دمرا اہم عبادت ہے چھپا غید ایمان اطلاق شوے دے، ان اللہ بالناس الرؤوف الرحیم، یقیناً اللہ تعالیٰ پا خلق باندے دیر نرمی کا ان کے محربان دے، رعوف مبالغہ دا فعول ان کو درمد لکا اکول اکول اگا طالب تا ہوئی چھ کم از کم سلور پیندر روڑے خوری او چھ ثابت چانک تشے غیت شروب ہوئی دا فعول وزن دا مبالغی دا پارا را دی ضروب اکول شروب، اللہ تعالیٰ لرعوف دیر نرمی کا ان کے دے رحیم او دیر مہربان دے، قد نرا تقلب وجہ کا، دا تحقیقی جوابون شروع شو منگا بینو گرد ولد مستا پا طرف دا آسمان وحی اکثر دا برن را دی، رسول اللہ مبارک پا کل قتل چیرا کل مما باندی وحی راشی چی خانہ کعبہ ستا قبل شولا، رسول اللہ دا خانہ کعبی سر دمرا بینو چی پا دی انتدار کیو چیرا کل با حکم را دی اللہ تعالی با ویچی قبل بدلک قد نرا منگا بینو قد پار دا تحقیق تے تقلب وجہ کا گرد ولد مستا پا طرف دا آسمان فلنولی انکا زرد چی منگا با اگر دلتا قبلی تا ترداہا تحبو حکم برا چی که خیری مخمکی گا فلنولی انکا فلنحول انکا منگا با تحویل فلنولی انکا فلنحول انکا قبلتا ترداها تحبها فولی وجہ کراغ حکم اس اگر دا ومخبل پا طرف دا مسجد حراما وحیث ما کنتم کم دے کچے فولو اگر دا ویوجوہکم شطر پا طرف دا خانہ کعبی وین اللذین اوتو الكتاب چاہتا چور کڑ شبید تورات و انجیل لیالمون آگئی پی جنی انہو دا تحویل دا قبلی چی دے الحق و حق دے تکہ دا گئی پا کتابونو قبلی کلی دی کہ دا نبی آخر زمان قبلہ با خانہ کعبوی انہو دا تحویل دا قبلی چی دے الحق من ربهم تکہ دا گئی پا کتابونو کی دا رسول اللہ صفتونم دی او پا کدام دی چی بالاخر دا گئی قبلہ با خانہ کعبوی وماللہو جدہ اللہ تعالیٰ بغافر لما تعملون یا اما یعملون قرآ بالتائی والیائی
ولین اتیت الذین اوتوا الکتاب او قطراڑ اہل کتاب تا بکل آیت ہر معجزہ ما تبعو قبلتک دیستا دا قبلی تابداری نکی عنادن عنادن وما انت بتابع او نیت تابداری تا ان کے دلید قبلی بست منسوخ شو سخر منسوخ شو او والمنسوخ لا يعمل به والمنسوخ لا يعمل به وما بعضهم بتابع قبلت بعض ندی بعضی کافران تابع دا بعضو دا یہودو بیلا قبل دا او دا نصاراو اغلا گیا دے بیلا قبل دا یہودیان دا سخری جانب مشرق تا مز گئی او یہودیان جانب مغرب تا اغی سر نا پخ پل پور کے متفق ندی پتا سبانے والے اعتراض کے ولئن اتبعت اہوا تاریز دے تاریز دے پیغمبر چرن دا اللہ تعالی دا حکم نعذور نکی تاو ما تا خطاب کتاب دارینو کتا دا دید خواہشاتو من بعد ما جاک من العلم پس تاغینا چی تا ترال وحی فتحویل لقبلی چی قبل بدلک انکا اذل من الظالمین تنبیح مومنین خطاب رسول اللہ تعالی مرادتنا امت دیتا تاریز ہوئی تاریز لوری تا تے ویمون گوری تے اورا غصا حقیقت ان گور تے نلور مخاطب کی لور در گرمی پوری دے شرم نہ دردی جب دماغ ان گور ٹوک کی چو ہو خواخی مخو لور تا لگیا دے غصا دماغ ہم سر منو باز الذین آتیناہم الکتاب ظالمان سوک تے انکا اذل من الظالمین اغا اغا خلق تے آتیناہم رسول اللہ مبارک ترا جی رے دی پی جنی رسول اللہ مبارک او دا نبوت نکچ سڑیخ پل زوی پی جنی عبداللہ ابن سلام وی چکل ما رسول اللہ مبارک پوکتو نماوی چی دا دا پیغمبر مخته دا دا کذاب مخنه ده او زی دمر دا خنه پیجنم چی لکر رسول اللہ مبارک چی ماو پیجن دو ازوی بانی میلم اگا بلکل بدیهی و حضوری ده کلی او سڑی زوی رکشی رکشی او دا سڑی ورپسی گردی دا پیخور مدرسی ورپسی اولا ٹولی دا مردان او بیاراغ او دا گا دے که زوی صحیح کنو غلط پی کی ان پہ نے سٹ نہ رونی تھی چھے ظالمہ کم کم دے درمانی کر دی دے بلکہ دالا سکے چھے دا پاکستان ٹولی مدرسی پزوی پسیولا ٹولی چاورتوی حج دنی تلے لارو حج توالتا شلکا کسانو شلکا ادھا خانہ کابین ہے دوی تواف کولو ڈیز دا گی سٹ نہ بیرونی سی دویم سو غلط ہے نو لکا سنگا چھے دا یہود خپل دامن پی جانی دا غینا زیاد دی رسول اللہ مبارک پی جانی لکہ چھ تورات و انجیل دا رسول اللہ مبارک غنخی بیانی کری دی عبداللہ ابن سلام بوی لقد عرفتو ما رسول اللہ پی جندو حین رأیتو کلہ چھ مولیدو کما عارفو ابنی لکہ چھ دخپل زی پی جنا ما تا دا آسمانی کتابونو غنخی ٹولی پر رسول اللہ مبارک کی سرگن دی وی و ان فریقا منهم یو ڈل پدوی کیلے اکتبون الحق بٹئی حق پا کتابونی کلی کلی دی چھ دا نبی آخر و زمان دا نخی دی دی اگا نخی پٹی کی پا کتابونی کلی کلی دی چھ دا اگا قبل با بالاخر خانہ کعبوی او دا خبری پٹی کی وهم یا حق دا جرم عظیم دی الحق من ربک حق دا جانب دا رب ندے فلا تکونن من الممترین مکی گتا در سکتا ان کو نا مراد تین امت دی پیغمبر چرم شک نہ کی ولکل وجهۃ ولکل انوی ای وقت دے مضاف لینا یعنی ولکل قوم ولکل امت وجهۃ جهت دا وجهۃ مبتدا مؤخر دا ولکل خبر مقدم دے دا ہر یو دا پارا جهت دے دا وجهۃ خلاف القیاس راغلے دے ہمیشہ دا پارا مثال واویو کی دا طریقہ دا چاہ گا واو حضر چو دا غیب میں خلی لکا عیدتن
لکا زنتن لکا شیعتن لکا سلتن دیکھے واو ہوتے دوار راغلی دی بعدی وینا دلکی دا بی جہتن مراد جہت نہ بلکہ متوجہن الیہ دے ہوا مولیہا ہر یو سڑے اگی طرف تا لگیا دے مخدر دا ان کے رے دا ہوا دمیر کلین تراجی دے دگا ہر سڑے مولیہا مخدر دا ان کے دے دگا جہت تا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ اے مسلمانانو دیو بلنا سبقتو کہنے کو کارونو تھا دا جون پتہ نہ لگی سڑے نن جون دے لے سبا اعلانو شی علکہ پلان کے خمر شو دا مرگ پتہ نہ لگی دیر طالبان چی پکٹ کی ادشی سہر چرا پاسے بیان را پاسے نو دیو جن مبادرت الی الخیراتو کہ دا جون پتہ نہ لگی فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ اینمَا تَكُونُوا چرتم چتا سیئی یأتی بکم اللہ اللہ تعالیٰ بتا سراولی جمیعان طول تذکیر بما بعد الموت تے دخدے رب پنجین نشی اخلاقی دے ان اللہ علا کل شین قدیر اللہ پار سبان قادر دے یجمع اللہ الاولین والآخرین یوم القیام دا قیامت پرس میدان محشر کی با اولین و آخرین طول جمعی ومن حیث خرجتا دا کم دینا چی تو دکا پا سفر کمی نمود بخانا کابی تکے او سخری تبنکے فولی وجہک شطر المسجد الحرام و انہو دا تحویل دا قبلی چلے حق دے دا جانب دا ربنا وما اللہ بغافل اما تعملون او اما یعملون قرئ بالیائی والتائی ومن حیث خرجتا فولی وجہ دری دلدہ حکم ردی دا تحویل قبلی نو تقرار لتاکید دے تقرار دکا قبلہ بدلہ والگرانا خبر آدھا نو بار بار دکا حکم را دی نو التقرارو لتاکیر اغید پار آلوسی کم شہر را دی قرآن مجید کسی تقرار اغید پار آلوسی کم شہر را دی نائق الغراب ببین لیلا غدوتا کم کم و کم بفراق لیلا ینفسو دلہ کم را دی کم کم و کم نو التقرارو لتاکیر او سو کوئی نے تکرار نشتا دیکھ تعمیم دا امکنو دے ہر دے کچی او بل تعمیم ازمینہ دے او بل تعمیم احوال دے چہر حالت کی مخت خانہ کعبی طرف تکوئی وحیث ما کنتم فولو وجوہکم شطرہ لئلا یکون للناس تا قبلہ میں ولی بدلکا دید پارا چی نوی خلق لرپا تاسبان سدلیلہ ذکر چی پا تورات کی لکلی دی چی دا نبی آخر الزمان قبلہ با بلاخر خانہ کعبی اللہ الذین ظلمو مگر چکم ظالمان و معاندین دی فلا تخشوہم دا غید اعتراضات نمی اری گئی وخشونی زمان اری گئی زمان دا اوامر و امتصال کوئی ولی اتم نعمتی علیکم دید پارا چی دا پرکم نعمت ولا لکم تحتدون کمار صلی اللہ فیکم رسولا وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ اِتْمَامًا كَإِتْمَامِهَا بِإِرْسَالِنَا لیکن پیغمبر میں دکھا مستقل پیغمبر قبلہ من مستقل دو کتاب من مستقل دے تاسو تما ہر یو شے مستقل در لیکن ما ارسلنا لِأُتِمَّ سر لگی وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ اِتْمَامًا كَإِتْمَامِهَا بِإِرْسَالِنَا فِيكُمْ رَسُولًا لَكَ مُسْتَقِلْ پیغمبر میں ذکرہ لے گئے مِنْكُمْ جب پیغمبر ستا سنے دے بشریت خاتم الانبیاء او دا پیغمبر فرائض سدی فرائض خاتم النبیین يَتْلُو عَلَيْكُمْ آیَاتِنَا اَغْبَلُوا لِي پَتَا سُبَا نِذَمْنَا آیَاتُنَا وَيُزَكِّيكُمْ او تا سبا پاکی وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابِ او تعلیم بدر کئی دا قرآن وَالْحِکْمَتَوْ دَ شَرِيَتْ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ تَوْسْتَبَ خَيَّغَ خَبْرِ زِتَا سُنَا پیجنے فَذْكُرُونِي اَذْكُرُكُمْ یاد کئی ما نزبتا سو یادو ما ما یادوئی لبے با دا کافران و اعتراض در باندے اثر نکئی فَذْكُرُونِي ذکر عام دے چلی ثانی بھی عجب ہے و طالب و لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یادا چھے قلبی لا الہ الا اللہ ہوئی کلنا کلا یو ذاکر
دغه ذکر په جبه دومره ډیر کوي چې بیا رګونه باقاعده ذکر کوي، رګونه باقاعده الا الله والله الله وي، باقاعده دا قلب دا بیا الله الله کوي، نو هغې ته ذکر قلبي وایي. او ذکر عام دی چې سری وي خلکو کښې ناستې، نو په چغو ذکر مه کوه، پټ ذکر کوه. او چې نه یوازې په خپله کمره کښې در سره یو طالب هم نشته، په زوره باندې ذکر کوه په زوره. حافظ الپوری وایي چې جیم جلی ذکر سے اقل لے او خفی ذکر ترے افضل لے، جیم جلی حضور باندې ذکر دا سے اقل لے، دا دڑنا اگر تمام زنگول لری کی، لیکن چی او دیکھ حلق موجودی نو خفی ذکر ترے افضل لے، نو کل چی اوازی نو پزور باندې ذکر رکا پزور پر اگر زور ذکر سر بای دڑا اگر تمام کو دورتون لری شی، او چی خلقو کینو بیا پٹ دست بکار و دل بیار. اذکرونی اذکرکم ما یادوین زبتا سیادو ما اذکرکم اے اجازیکم بالذکر زبتا اصدا ذکر بدل در کم. حدیث کے راضی او حدیث قدسی دے اللہ تعالی وی من ذکرنی فی نفسی ذکرتو فی نفسی ومن ذکرنی فی ملئن چاچے دپا جماعت کی یاد کما ذکرتو فی ملئن خیر من ملئیه زبے دا فرشتو پا دل کے چکم دنو یاد کم چدا ما بندہ لگیا دے ما یاد ہے. وشکرو لی او دا ما دا نعمتن شکریہ دا کوئی دا خدے دا نعمت شکریہ صدا چکم نعمتن اللہ تعالی در کڑی دی چاگا پخپل محل کی صرف کی شکر استعمال دا نعمت فی محل لیا سر یہ نعمت تے کپا دی قرآن مجید تا گوری جماعت تا دی لارا پی گوری مور و پلار تا استاز تا دا توقیر و دا عدب پا نظر گوری تا دا دی نعمت شکریہ دا کا او که پستر کو بانی اجنبیات تا گوری دانا شکریہ وقت دی دا پارا دے چیادان پی واورا و جماعت ترا دا قرآن و دواز و نصیت خبری پی آورا دا مور و پلار خبر واورا و یک دم منا وقت دی دا پارا دے چی پی درو غیبت سندری او ٹنگ ٹکورا و ردا دی دا پارا ندے ہر اندام ہر شے چی نعمت ربانی دے اگر پا خپل محل کی چکم اللہ تعالیٰ دا غیر پر محل مستعمل کردے دے دا شکریہ دا او دا غیر خلاف استعمال اول دانا شکریہ دے. وَلَا تَكْفُرُونَ بِالْمَعْصِيَةِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اے مومنانو استعینوا بالصبر والصلاة. اس اللہ تعالیٰ دا تحذیب اخلاق دری غٹ مسئلی بیانی، یو دعا دا او بل صبر دے او بل تعظیم شاعر اللہ دے. استعینو مدد حاصل کئی پا صبر سرا وصولات او پا مصر تکلیف در ضرورسی کی صبر کوا، مصیبت در ضرورسی کی صبر کوا. صبر دری قسم در تبین کریو، صبر علی المصیبت، صبر علی الطاعت، او صبر عن المعصیت. واستعینو بالصبر والصلاة او مز کوا استعانت بالصلاة ان اللہ مع الصابرین یقیناً دا اللہ تعالی مدد دا دا صبر کون کو سر دے. صابر اغیر تنوی چونو میں صابر علی شاوی یا نمی غلام صابر یو صبر نکے بنو سڑے صابر کی گی نا کم یو سڑے چی دا مصیبت پا وقی انا للہ و انا الیہ راجونو دا صابر دے اللہ تعالی زمان خالق و مالک دے یفعل ما یشاء دا اللہ تعالیٰ پا فیصلو دا سڑے راضی وی دا صبر دا وجنا پا صابر انسان کی عفت پیدا کی گی زہد او قناعت پیدا کی گی تحمل پیدا کی گی او متانت و سنجیدگی پیدا کی گی. صبر پا نعمتن کی دیر لوی نعمت تے. وَلَا تَقُولُ او مُوَيَئِ لِمَنَ غَ خَلْقُتَا يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ چکم شہیدان دی دا اللہ تعالیٰ پلا رکھے گئی تا مو آئی ہم اموات دا مقول دا تقول دا ولا تقولو ہم اموات اموات خبر دا مقتدہ محلوفی دے اعلا درجہ دا صبر دا شہید دا فلدان توری تا مخامخ کول یا ٹوپک تا یا بمباری تا دا دیر لوی صبر دے شہید دیر لوی صبر کئی نو دا صابر نتیجہ دیر لویا دا صابر چلا اللہ تعالیٰ پلا رکے جام دا شہادت نوش کو
اگر تو مڑ مو آیا بل احیاء بل هم احیاء دا شہداء و حیات بردخی دا شہداء و حیات بردخی ولیکن لا تشعرون. بخاری کی راضی کہ ارواحهم فی حواسل طیور خضر دا شہداء و ارواح دا مارغان و پججور کی التور تا اللہ تعالی خاص مارغان پیدا کری او دا شہداء و دا ارواح جنت کے باقاعدہ گردی لکتے جیاد کے ناستے او کل جدی تا دی کل چکندنو مصر تا دی کل چر تا دی جنتیانو ارواح با اغید پارا خاص مارغان دی او دا اغید دی ججور سر باقاعدہ لکتا ہوای جیاد بودی سٹو ندی دا شہید روح اغید کے بیغم دا جنت نائم مقیم سیر و سیاحت کی ارواحهم دا بخاری روایت تے فی حواسل طیور خضر تصرح فی الجنة حیث شاءت او دارنگی بل احیاء یرزقون فرحین بما آتاهم اگئی تب اللہ تعالی رزق ورکی سمانا دا جنت دا نعیم مقیم نا لگیا دا استفادہ کی دا خلق دا مڑی بالکل حیات رو نمانی پنجاب کی دا حیات و ممات مسئلہ دیرا غٹا دا لیکن دوڑو طرف نے افراد و تفرید تے بعدی وہی مڑے بالکل کانے سی او بعدی وہی نا دا سی جون دے وی چپا خبر کے چرگان مخری پیتی مخری دام ظلم دے لکا دا سی جون لکا پا دنیا کی چسڑے دوڑو طرف انہوں نے افراد او حقیقت کی حیات شتا دے کہ حیات دینے بیادے مڑی عذاب سنگ دے منگا خوایو کافرم پا خبر کے لگیا دے معذب دے النار یعرضون علیہا غدوان وعشی عذاب قبر دا دین ثابت تے او دا غین بیا اوچت حیات تا مومن دے دکا مومن تا دا جنت کڑکی کلاووی او دے دا غین دا نعیم مقیم لگیا دے نندارہ کئی او دا غین اوچت حیات دا شہید دے قرآن وی چی بل احیاء ولیکن لا تشعرون او دا بخاری حدیث دے ارواحهم فی حواسل طیور خضر او بیا دا طولن اوچت حیات دا پیغمبر دے حدیث کے راضی ان اللہ حرم اجساد الانبیاء علی الارض مکہ دا پیغمبر جسم تیسن ہوئی پیغمبر دقا سے محفوظ ہے لکہ چپا خوب سڑے ہو دی علا کل حال دیرہ گرانا مسئلہ پنجاب کے خلق کو یوبل بائندہ کفر او دگا علاقہ اہم مسئلی نور راوالی دی بارہ کے بتاستا سنا دا قیمت پر استفوس نے کی گی چاہیا حیات بردخی ممنلو کنم منلو ولنبلونکم منگا بستاس امتحان لو بشیئن من الخوف فیوسیس را دیری کلا پا درمان دا دشمن یر راولم والجوع او دلوگی کلا پا درمان قاسالی او لوگ راشی ونقص من الاموال او کمید مالونو کلا پا مال مانی افتراشی گلیو وریگی غل مال لے او طالب غلاکو والانفسی او دارنگی کمید برا دی پا نفسونو بچے با دی مرشی رور با دی مرشی اخپل با دی مرشی والثمرات او دارنگی کمینا میوی کلنا کل باز کردو یومی ومونشی یا ثمرات نمرات موت دا بچو دا بچے با دی مرشی بچے میو دا کن وبشیر الصابرین زیر ورک صبر کا ان کو تا حدیث کرا دی من استرجا اند المصیبہ حدیث ہے من استرجا اند المصیبہ دا مصیبت کو وقتی یو سڑی ہوئی اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ یو سڑی بانی مصیبت رہ گئے او دووی اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ آجَرَهُ اللَّهُ فِيهَا اللہ با پدی کے اجر ورکی وَأَخْلَفَ عَلَيْهِ خَيْرًا او دا غیب ورطا اللہ تعالیٰ خبدل ورکی ابو موسیٰ نے روایت تے صحیح حدیث تے چھے پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھے دے سڑی بچے مرشو نو اللہ تعالیٰ ملائکو تا وی اقبستم ولد عبدی تاسو دما دا بندہ بچے اگا مڑکو اگا بوی آو بیا اللہ تعالیٰ وی اقبستم سمرت فؤادی دما دا بندہ داری چکم میوو و دا بچے میووی تاسو اگا واغشتا وی آو نو اللہ وی چی دما بندہ بیاسو وی فرشتی ورطوی چی حمدکا و استرجا حمدکا اگر خو الحمدللہ ہوئی او انا للہ و انا الیہ راجعونی ہوئی اللہ وی او فرشتو زمادی بندتا پا جنت کی یو کور جوڑ کے یو داغینم بیت الحمد کی دے داغینم بیت الحمد
اللہ دے تاسو موږ ټول نه مصیبتونو نه وساتی، لیکن انسان نے مرگ و جون لگی دلی نو که چاته د یو خپل د مرگ اطلاع رااله دی وای الحمدلله انا لله و انا الیه راجعون، موږ ټول د الله تعالی یو په دغه لاره موږ ټول روان یو. دا کلمه دومره مبارکه ده چې قدرتی په زړه باندې د صبر او د استقامت مرهم ولګي. الله تعالی د صبر توفیق چې کوم دنه ورکي. ام سلمہ وای چې رسول الله فرمایي چې ما من مسلم، یو مسلمان ته چې مصیبت رسیږي او د انا لله و انا الیه راجعون وي او دا دعا یو کچې اللهم اجرنی فی مصیبتی، خدای ما ته زما په دې مصیبت کې اجر راکې، واخلف لی خیرا منها، الله تعالی به ورته ثواب ورکړي. خو ما ته مې رسول الله دا دعا خیلی وه. د ام سلمہ خاون ابو سلمہ بهترین چې کوم دنو مجاهد او ځوان ډیر زیات تخده او د خاون مېز کې مینه وه. اوږدې کیسې دي چې هغه مړ شو نو دی به دا دعا کوله. نو الله تعالی د رسول الله مبارک پړه کې دا واچوله، رسول الله په دې نکاح وتړله. ام سلمہ وایي چې د رسول الله ذات د ابو سلمہ نه هزار درجې چې کوم دنو اوچت وو، نو الله تعالی به د هغې په عوض کې ورته بهترینه سیله ورکړي. الذين ولنبلونكم من غبصاص امتحانا بشيء من الخوف والجوع، روجم را روانه نکنا التم با روجدار باندې لګو تندنا دي او در روجدار پرواډونی. الذين اذا اصابتهم صابرين سوقتي، الذين خلقت اذا اصابتهم مصيبه کله چې رسیږي دایته مصیبت قالوا دیوی انا لله، منگا طول دا اللہ تعالی یو ملکن و خلقن و عبیدن و تصرفا، مخیم در تویلو انا للہ ملکن و خلقن و عبیدن و تصرفا و انا الیہ راجعون، منگا با طول اللہ تزو زمنگا دا عقیدہ دا چی یو دا المرگ دے او دا غین پس ہوگا باس بعد الموتی. اولائی کدا موصوفین بصفات صبر، سوک چه صبر کئی، علیہم صلواتن فدیبانی رحمتن دید جانب دربنا و رحمتن صلواتن مانا مغفرتن و برکتن، فدید خوی طرف نشاباشے دے صلواتن مانا شاباشے اگا مغفرت و برکت تے و رحمتن و اولائک هم المحتدون، او دا صابرین المحتدون پنی غلار بانی دی. کدیو طالب از غیمه چون بده وی انا لله و انا الیه راجعون، پا حدیث کرا دی یو دل دیوم لشوا رسول اللہ مبارک پا کور کی نا پیغمبر السلام وی انا لله و انا الیه راجعون، نو بی بی ورطا انما ها مصباح دا خویو دیوم لشوا ادنی پمڑو کی دو اے دخد رسول تو انا لله و انا پیغمبر السلام وی کل ما سا المؤمن فهو مصیبه، هر چیز باندې چې مؤمن خپه کیږي هغه مصیبت ده. کنه دیو چې مړ شي سړی خپه شي تیار شي، نو کدی یو طالب از غیم ما چې دی وای انا لله و انا الیه راجعون. یو عالم بوډا دا غزوه مولا شو، پلار ډیر لوی مدرس و، حدیث او تفسیر به طالبانو ته خیلو، بیا کمزور شنو نه شو خیله، نو خدای زوی مولا کو نو هغه په درس کې بچیا ته کینه پرې مسند دو دریر دی آگی بچی در سکو قدرتی نا جوڑ شو مر شو، پلار تیر نیر لوی صدمه و پلاری وی یرماوی دا مانا مسند بخالی نوی او دل تکی با درس و تدریس کی گی، زمان خواه غارمانو نا طول لادل دنیا ور تا براتلا خو پچه کو چگه جڑل، نیو بادشاہ ور تر آگه ور تیوی پکار خدا دا چه تمنگ تا نصیتو که دکتا عالمی، لیکن خبری ما چه تا تا بلکل دا صبر اڑو سب سب جاڑش پورا گورا کل چستا بچے تا دا پارا فتنہ و انما اموالکم و اولادکم فتنہ، او چکل آغا مرشو او اللہ تعالی در تصابت بار لگیا دا دے احسانات در کئی و برا پی سر باریں پروت تے یو خدوارو طرف انتا سوی ایتا سوائی انڈی او دا انڈو پنیت کسی سر بارے یو خٹک چرا دینو باقی دا بار راڑی دوارو انڈوت کم خشا کیو میز کم دا خشا گھٹ گھٹ لرگی خی، جو اللہ تعالیٰ فرمائی
چه وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا اولئک علیهم صلوات یو انده و رحمت بل او بیا مخ کی اللہ تعالی وی و اولئک هم المهتدون بس غالم خوشحال بادشاہ تیری دعاگانی کو اللہ تعالی ورت صبر ورکو صبر تلخست ولیکن برے شیری دار صبر خطریخ تے لیکن میں ویڈی رفا گلا ان الصفا اللہ اکبر صبر دمر خشے دے چیو بی بی صبر کرے ہو ابراہیم علیہ السلام خپل بی بی دا سرسبد و شاداب خطی دا شام دا علاقی دا حبرون نرا روانکا بی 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 رادا دا ماشم دی پخی کیوالا بی بی تیڑو تپوس نکے یو بی بی خوال تپری خود حاجر دا دا غا سارا حاجر دان سر را روانا کا او دا بی بی حاجر منگا ورطا حاجر آوائیو او بخاری کی ورطا سوئی حاجر حاجر منگا ورطا سردار بای دا قانون مطابق دا تی سیوا کو بی بی حاجر نمی حاجر دے بی بی حاجر بچے پغی کے علی تا خاون ناڑو تا پوس نکی او راضی اللہ اکبر سمرا مودا کی برا رسید لی خانہ کعبہ حبرنا صدا پاسا دو زر ملا لرده صدا پاسا دو زر ملا تاریخ و سیرت نلی کی چی پاوخ بانے سوارا راغلی دی او کا پاس او کا پیادہ راغلی دی خدای خبر سمرا مودا کے برا راغلی او بی بی راوستا او سلوگن نفقا او زاد ورطور کو ایدو خدرنا واپس زم در تم مخی کیسا ہوگا یا بچی چی د تند د وجه نه لتې خپې والې د بی بی یک دم وخطا د صفا په غونډۍ چېره چرته اوبه ښکاره شي چرته چینه به ښکاره شي چرته څوک انسان خو به ښکاره شي که نه چې لږې اوبه ترې بچي دپاره وغواړم چاپېره ګوري ما سوا د غرونو نه ما سوا بل یو شی په نظر باندې نه راځي او بیا راځي نو بچي ته به هم کتل بچی ورته ښکارېدو میلین اغزرین نن سبا دو زایو ندی آغی سن سرشن راڈو ندی دگا دے لخکتو سودا حوار دے بخ کدا خکتو نو بچے ور تدخ کرن دے لگا منڈا کا بیا چے بچے ور تدخ کرن سنو بیا کمزا مزا تلا دا مروا پا گنڈی چا پیر گوری چی رسو دا بو پتو لگی بیا را دی چی بکی دیشو سوک سڑے پلا را تیری گی وزل تلی را غلی دا او بیا آخر کی دا یقینو چیرہ اسماعیل با مڑی لکا او دلو تلو را تلو بانی کافی وقت لگی خدا خبر چی بچے با میتا تندینا مڑی تاگی وقت کی پی آواز کی گی چی من انتے تسو کی حیران شوا سوک پا نظر نرا دی او لق دق بیابان کی غیبانا آواز بانی سڑے یری گی لیکن دا پیغمبر بی بی وا او دا پیغمبر مور وا بہادر وا جواب اور کو حاتف تچانا ام ولد ابراہیم حاجر زد ابراہیم دا بچی مور زمانم حاجر دے حاتف تبیات تا پوس کئی الہ من وکلکما دے دے کہ ابراہیم علیہ السلام چاہ تا پریخی ہے دیوی وکلنا الاللہ اللہ حاتف فرطوی وکلکما الہ کافن دا اللہ تعالی دا تھوڑیر لوی دے دیتا تسلی حاصل شو چرالا سگوری چه دا دمدم و بڑیر پا جوش باندی دزمکی ندا سی روزی او دا یک دم تی پوله ہوئی زم او بو ادری گئی اتری گئی پیامل سلامی دمگا مور حاجر که پوله نوی والدین با تمام عرب چه کم دنو آغا سیرا بکی دل نو بی بی دا صفا مروا پا میز کی چه کم مند والی دا اللہ تعالی دا دمر خواہ کا چه تر قیامت پوری من شاعر الحج گردولا چه حج چه کوئی علبا مو حج پورا کی گی چه دا صفا مروا پمیز کے منڈا موائی لکا بی صابری بی بی حاجر دا ابو پا تالاش کی دلتا تلی را غلی وا لیکن دا منڈا دا اللہ تعالی دم را خواہ خواہ دا دی میز کی سائے دم را خواہ خواہ چه تر قیمت لازم کا چه عمرہ کے او کا تواف حج کے دا منسک با ادا کے دا صابری بی بی دا غی حرکات و سکانات و دوام و صبات ان الصفا والمروه صفا اغه کانی ته وای چې کم ډیر مهینی او مروه دا دو غوندون مونږ دی جبلانی بمکه تا او یو بل ته مخامخ دی اوسې له خو بلا
او کنه سیر شو داغه معمولی نخی پاتی دی معمولی نخی دا صفا طرف تا خوزیات کانه پاتی دی او دا مروه طرف تا دیر لگ صفا و مروه من شعائر الله دا دا اللہ تعالی دا نخون نخی دی شعائر دا شعیری جمع دا یا دا شعار شعار نخی تاوی دا هر چا بیلا بیلا نخی کرا سادر پا مٹی پوش پختون دی لنگی والے پوش دا پنجاب دے او چے لنگیم والے او پسر چترائی می او پخلک کے پان می پوش بنگالے دے دا بنگالی سڑی ہمیشہ پان پخلکی وی او پسر چترائی نیولی وی او مئے خوڑلے وی درخواستی سے بے بنگالی کے تین نشان دا بنگالی دری چکم دنو نخیری سر میں چتری پیٹ میں مچھلی منہ میں پان بنگالی کے ہیں تین نشان دا داغی نا معلومی گی او کنا پساری سر رنبالی او اگت کمیسی نو علکا عرب دے علکا دا معلومی گی چھے عرب دے دا ہر قوم دانتا علکا دا سپائی دے علکا دا جامع دا فوجی دی علکا دا دا خانے بابو دے دا ہر چا بیلا بیلا وردی بی داغی نا اگا قوم معلومی گی نو شعائر اللہ غیط وی چاگی نا اللہ رایا چھے و جماعت تیری گی و منارہ دیو کتا علکہ دا جماعت تدلتا دخلے عبادت کی گی قرآن مجید دیو کتا علکہ دا اللہ کتاب دے جو سڑے موز کئی علکہ دے دخلے عبادت کئی شاولی اللہ صاحب وئی چھے اصول دا شاعر اللہ سلور دی اصول دا شاعر اللہ سلور دی کتاب اللہ و رسول اللہ و بیت اللہ او مز دا اصول شاعر دی اصول دا شاعر سلور دی کتاب اللہ و رسول اللہ و بیت اللہ او مز او دا دنیا تمام جماعتنا صفا مروہ منا مزدلفہ و عرفات او علماء دام شاعر دی لیکن دا فروع دی حدیث کی رضی عباد اللہ اذا رؤو ذکر اللہ دا خدای بندگان چی تو اوینی او اللہ تعالی دے رایا شاعر اللہ دی بزرگ اگا بزرگ دے چلا اگا پا مجلس کی تکینی او ستا توجہ آخرت تا پیدا شی پٹولو دا خدای تصرف دے علا لہ الخلق والامر تبلیغی جماعت والے کن ہر سا اللہ کی دا عقیدہ بساتے بل لہو ما فی السماوات والارض ملکا و خلقا و عبیدا و